السلام علیکم نن دی سید علی کای دزوی امین علی دا غی دی نګری دی جانچ پروگرام دی 15 بجے الله دی سید علی باو بخی اسه دو زید مارولو دلته کی حاضری کای خپل حاضر کی زید مارولی مودې پر اوکر پکې او ته بیا ما چې وو دی برکشي اشاره بو برکشي اټو پوښتې وو دره چې کوم دی کای دوټې شی با کای خور کای کی پوښتې وو دو مړه یو ته بیا ما بس خاله ور دی دی کو دو پکې یو یو سلام بس ان شاء الله السلام علیکم الله ډېر بوی بسم الله الرحمن الرحیم شروع کا تو بتاو دا وہ سلام مثل تو ویڈیو پوری اور شروع تو دا وہ سلام کا سفر بھی بیٹھا تو بڑا ہے کار سے شروع تو دا وہ سلام کا یہ پرو اور ان میں سارا دے اے فضیل پٹی دے مرحوم سے دلی اجی سے بھی امین علی یہ اور دی نکری دے جان پورن روسی اور سب ایسا بتایا سارا بھولے انہوں نے ایک ہسٹوری پہ بھی بیٹھے ہوتا تھا کیفتے ریز اور یہی نکو دے موتی دون سارا بھولی شاید سارا اور سب ایسا کوئی نکو بھی نہیں نکری دے جان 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 بس تم سے جو چینل گو رہے ہیں ان سب لائک کرے سبسکرائب کرے اور مکے فارم سے شیئر کرے تو سے نئی نئی ویڈیو بننا مزے آ کرے اور نئی نئی ویڈیو بنا تو سب ویڈیو اور بیٹھے کے حالات نہ مخبر لیے اور تو وہ عمر کر ہوتا ہو اور ان کو سٹون تو مشیروں کا کشیروں کا تو ہوتا ہے جو نہیں دا ہوتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم برانو کتنگو ایمائی طرف نا کسیٹو دو تا دیر دی دو سالوں او ایلائی لرہ جو کسیٹو دو پخیر سا ہے اللہ وہ پخیر لرہ اللہ وہ کسیٹو دو پا جنو نا پریشان ہے ہونا پا امن کے ساتھ نن ایمجا ایوریدی ایمر جوید دلو او دی سیدری ہے جسے بجزوی سیدمی نکری دی جائیں دے او امین علی او درن سال تا بہن شاہ لرسی او آگے تا پہن جیزو نو سوی کو مجرا کی او اللہ دی بخیر رو دی و اللہ دی بخیر رو دو او اللہ دی تو چکن نوس کی کا لکھون دی کا غور کی دی یا قطول دی قرون اللہ پا بخیر سا جور دی و اللہ دی بخیر پس غمون نلو دی او اللہ دی خوشوال و عبادہ سو دی او بس مولو تا نوس دی انشاء اللہ بروشی سبو بے او دی بھی یادی اللہ تلا بخیر ہو دی او مولو تو کتن کو تا کول و مینو دا تا دیر دی دو سرم او اللہ مو خوشوال و عبادہ سو دا السلام علیکم ٹیم کام دے کسون پر اونی پلیا رہونی پلی خان پر جو تبرا راجن تین زکام پانچ پجیری پانچ پلیٹ کام بس وہ شمون لگی پلے گی مالکا خوش نسی ہو روش اکبرا سکے اسلام علیکم بانی کے بیا کو گرمی دلته ګرمي دي کنه او دې ارزه کې داسې ګرمي نشته څه دې بس دا غلط دی کو کیسه نه او ان کې بس دا انجوای کوي نو او دې بس ته کړه خپل جوړی تیر کړه راو یا خلاص ان شاء الله بس خپل جوړی تیر کړه په شل سی او خاموشه ته سی به کی وای ا ته چې وعده کړی و ما دا په لکړی نه ا پیسې ته ملو شي او پیسې 100 روپے 100 روپے ته ملو شي 110 روپے پښولی اوسه بیا خو بنې چې وسوري روکا خایا صحیح رہا والا یې خاتمه ها دم پر وای کرو د دې می پیسې هم دې 150 شوري کې مورته ما کو هو بشي شوري کې مورته کلو روکا ها وای ته د 10 روپے دې کوم ها دیر کما نه خلی ایا سی ته پاپا یې جوړه ها اور صاحب لوګ لګیدل اتری دما جان جوړ ورسې په پټی نه
کسان رول چې په دې ته ولا غول ولا را کاوه ولا سیسې په شاو دا چې بال شي مې لوخاره دې جوړه کړې په سون دې پانا کړو او دې مرگا مرگا وہ مرگا دو سال کا دماغ سو سو رہا ہوئے نیچے نظر مطالبه کی شربت پیشه کنم شربت سخور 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 شربت بودا دکتر دیگه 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 نکره زیانده خیلی سخور سما ویدوله بین چلا و میره کنیم خیلی سخور خیلی سخور مصابر رو بیده و سلام خیلی سخور خیلی سخور بیده نوازه گوڑی تا گرمی دیگه رالی آقا ما تو اوبا اوبا نه شربت شربت بایی شربت بایی لالا ریزن ما شور رو لگه سر خیر دیم دیگر بخواب این شاید خود جب خواد ورکر خیر خیر خبر السلام علیکم ایم آئی طرف نہ ٹھولو کا تم کو تا دے دوا سلام کسو کی گوری کسو کی نہ گوری ٹھولو تا دوا سلام بس امینو تا پلا خبر وہ کو او بس آگا پر اگرا میں دے گوٹ چانچ تا رولی سبا بودا ٹیم خیر سا بیا ملو ویجو نگو او دولے خیر سا او دیس ترگا بس ترگا خیر سی جاوان کرو جو دا سنگی سالا کا مشرا انٹرویو خیر بدا سوا دا السلام علیکم کرونو پتن کو دوستا پاتا بھی انشاءاللہ نہیں بھی ہے وہ نکلی جائیں دے سابا تو بھی انشاءاللہ ہونا اس سیم ٹائم پہ دیدے کی خیر اثر ہم خیر غامی نکو اولے بھی حافظ امین علی اور یہ خود رویا شنن دے کی سٹوریش دے لیکن زمین ہے
de gündem meşte sabah da baş dönüşte inşallah. O tim de pinde baş yürütüm bu sabah da yürütüm de bu sem pinde sabah da itibar. O kart haber apa kida da çiğ. Diz de o da dedi ki bu diz halbuki da haber ne bir şey. No pa gila bne maç ve bu si kemeri pastar kabar. Pastur da haber konu tabi. Jene de şöyle. O akıl çıktı haber diye ki da mazurat tu bani jidna o. Ben bilkul dimag rupa ki afiyetle pa. O da unikok ki dimag. Şeker tu ki. او زب دادم چی مال پر ازدواج کشی خبرم بود. او زب اخبار زنی سیجول تو استور داری پیش کنم چی بوده کی نیکال کی آشی کی سپرشی کاتو کی. امروز دنبال جمعی دادم. تو استور تو خبر خب گون بونه که مزولات ولی چند خبر نشد. تو رو یارون دوستان تو رو کلیدا. چی سوم میه یارون دوستان رو شدار دی. تو رو تو خبر. تو رو سلیشار. من ندرا من ناس کیمرمن تو چی کم درک کرده دیگه. سری میشه. ادرا من چی میل دیوت کم میشه دیم رو کو. و دوباره چنل چی کم ده لایک کی شیر کی سبسکرایب کی ویبل سلام من دوستم خیلی. ایر دیو دیم میبودی یه ورا. از گجرات انگ واز دیکو سون دته روش گاڑی وی گیری مرا راگی چه سیگزو شی خر دلمی خوره با سغد کریز جان ای ترغلی و بس چې دا ویډیو کوي مستر رسول دا وصله الحمدلله کلی کی شوم سن دا ترغلی و بس می ته بس دا وصله السلام علیکم اگر یہ بڑی لوڑی ہے ہاں حمید جی شی رغلی پتون کلی ولا ہوتا سچ دو ویڈیو گورے تو تڑے داو سلام بازو اے او دا پروگرام کے مجھے رغلی ہوں یا بیت اورور دے امینو او بس اللہ تعالی دے خیر خیر عطا کرے خوش نصیب کیو پای تک مجھے دے ورسی شروع کلی وتا دے رے میں بنی ہمارے کسون نوسی علی یکی جانچ رو نواز خان رغلی بس طول مصطفی دا دوا سلام او استدلی دا ازوی امین علی نند نکلی جانچ رو سبا تا بھی انشاءاللہ بینزا بجوی بلے جانچ اللہ دی پکر رفیات سلو بیرنگ رو ونودا جی څنګه شي پټ پټ سړی شي غاته په پښور ولې موږ په پښور دا په پښور نه بس ستر ستر دی ګرمي ډیره ده بس ماشاءالله من موږ یې امینو امین دی چې د دې کې ځینې نتیجې ځان چې سبا هم په دې ټیم باندې ډولې او په دې ټیم باندې موږ یې سره دې کور کې شر ټول نو بس لږ ډیر وخت پېښل تر نه تل او ډیر شر په دې ولې کې ضرورت ده چې ډیر ورځې بس ټول ته سره ګونه نکری او بس خبر چې کوټ ټبر خبره دا خو مخ په مطلب دی چې کلی وطن کې وینو خو مخ په منډه کې دی وایي خپل او بس چې څوک مو ګور لای او لاندې غره ریکارډینګ ریکارډینګ ها ریکارډینګ نو بس موږ تر په ټول مو شو په روان ورو ته سلامونه او بس مې د امینو په هغه کې راغلی او نکریزي جنس ورته ټول راټول له الله تعالی دا څه خوشالي پات چره ودی امين او مطلب دا دی چې نو څه نشي دا خو چې څوک مسافرونه ګورنه موږ سره سلامونه کوي امين خو دې پرې ده خیر بیدر اغلی دے دو امین علی پر روگرام دے میں ہندی بارات ہاں بیدر سنگی چلے شید زاو سیئے با اگر راستا سنگی اخمالا مادر اگر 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 اگر
جنگ دی امین علی امیسی جنوده بس طول رغلی و بجام آبی دی پاک سرا و انشالا شبات خیر سرا که خیر بی نو بیزه با دی دیگاه و دولیه لکه سمپوتی بی نو خپکی جمعا و پدی که یک شبات خیر بی خیر بی دواو کا کنه چې جو دواو خیر کی رونګی کی بس اوس اجي کومه خاموشه اجي کومه خاموشه چې جو زرا سره مخې تاسو مې راوځه راوځه ځان جو په سی پی دلی ربخه شاله روش بین بابا بدن دوله و خیر حسین ان شاء الله خیر عرب نو دلوري خدا ربخه مشا اسون لوړو په خوشي وشو جان جو دې کې موږ ډېر شوب ډېر سره لایک کړئ او سبسکرایب کړئ او شیئر کړئ او ماشاءالله پامون.